دولو ملګرو ته ډالې چې دې په کاروان باندې الزام چې کاروان مخکې نه ځي دې په کاروان باندې الزام چې کاروان مخکې نه ځي کاروان بس په وړاندې لاړ شي یاران مخکې نه ځي او زمانه اوښوي د فرهاد او شیرینی کیسې ده زمانه اوښوي د فرهاد او شیرینی کیسې ده ما او تا خاورې شو زمونږ داستان مخکې ډېر ښه.